یار چا عثمان بیا سو شزور دم دکان کی کی دے کر چرتا گردی او کلا چرتا گردی اور سر مزدوری کئی نا آغا دے ناس یا مارا کلی ولا کتا دل سکی بخیر لالا جانا سی صاحب دے تا دم دکان کی کی تکل دل چرتا گردی او کلا چرتا گردی دکان دا غریب خلق کار تو ولا کی دا دکان دا روکم دوبے تم واسطہ دکان نہ مارکیٹ یار تا دی دوبے کی سشی لی دل خود دل سم دم خپل دکانونه اشتا خود دل مزدوری کا وکنه تا دا غزی مزدوری کتل لال دسونه سخ کارونه وی خلکو پکې مزو کې لالا جانا زموږ ملګری تلې ده کنه ماړه دومره مارکیټونه دومره کورونه جوړ ده ته مال ټاکې کړو څنګه وکنه دا خو ما خو مزه دلته رالیو شو مزه دا څه میدان لګایې جوړ کړو تا دوه بیلې دلې ده هلته خو دومره ډېرې پیسې لګي دا غزي مزدوري ته کتل سونه سخ کار دی تا داسې سره مزاق کاری بس هلته ځو هلته ځو سخت کار دی دا ځوان پېښو زما کار دی بس ته لاړلی نه شو دته ته دومره وینو تاره زه سبون دي بس کومه نو ماړه حد دته واشه دته دکان کې دوم واټه له کوم کلندر اله سټو دونس ما خبره مې دا ورشه ځان تاره زه سټه چلو کوم یاره عثمانه ولې داسې خوشاله خوشاله ګرځې یار ماړه خوشاله بنیمه بس لاله راځه ته بیلې سټ کړې ته دوبه ته نه روان ماړه بس او کنه ماړه دا هغه دې مدران کوړې سخت نه کیږي ماړه دا ځوان یې له کوي کنه کسره نمغه نه څنګه چاله دا غوډه مو څو دربان ده مسعود رباب دا بس عالم کا خدای دا منسوب څنګه به ایوا خو ته دوه نه واپس راشه ملم به کنه ته په دې ځان نه نصار دې کټوانو مو ګورو باندې او دا ګورو به ګورو دا خدای دا غدي نه خبر کا والله چې دلاله خبره مې ټوپ وایره سم دم دکان کې بناسو نه زیته پس نور هم والله چې دا نه خبره لا کې دا کورونه مونږ ګورې شو یا والله کې خون کم مړاله دا شیخ تم خو به خو بازي دونه خرچه کړی یو دکان الله خرچ کړ او تو زندگی داسې ناست نو داسې خو نه کیږي کپیل خراغ بیا هم خبرې کوي کپیل به مرا باندې دلته ډیټه کوي نه نه سره مونږ خبرو کوم چې مال به د پاکستان نه سټ کوي پاکستان ته زم مړ نو مستغنن پیلانه ورځ نو ته سین غزي نه نه کوم نو کار نه کوم ولی باندې کې یار نه کوم لا لا دی ویلي دی خو خالي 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 لاس شکر دې لاله چې بس پاکستان دې رااله واپس لین را سټ کو پاکستان ته راغم جنل ته زه چور ما لاله کار کولو تا کپل نه دي هغه سره ډیر ځات یا کې کولو ما را بازار ته په تینا راته ما کا واچ 50 پیره مې ارته چاله کم مزه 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 او تو مال ته روانې زو مال ته زمو مې زم کم تر راي دا دی وکا خدای واپس راي کنه نو لاله ما را بده کې به خیر لاله نه چل دې بس تا اخیرا کوته ده کنه ما له دکان چې بیره کاو بس دکان کولو ته ځو ته کوته ده دکان نه ولې دا زم دکان نه نه دي تا پر خدا ما خپل سره راي ته دکان نه چابیا نه مال راکا پورتا دا کوټه خو دینه کاوه څه ورکی کا ته دکان نه تا له بده چلو تا لا کوما ولا کته کو هغه شمه نه کنه او کنه ولې دوبه کې خون مزه نه و کسي نه ماړه کلو م دی کې خون مزه نه و ماړه ما و کار کولو خو کپل نه ډیر زیات زیات را سره کولو بس داګه دا وځنه به اوس خپل کار وکړه لا ګوره باندې انتظار کوي صرف دوزی و راخا صرف دوز مار دی لاله ته زاده څه زما کار دې زما ها ډیر راخا زاز زاز سلام علیکم نه یو خو راته لاله اسی مغوسه دي او تیره ته نوره مغوسه کې بنگلادین انتظار کوي کوال مکو تاره ته ویل نه